د خدای مال د ما سره یې ولسه نه شنه و څنګه دې ژوند ژوند زاج سريختي وروره که چې په خپل مال قسم په خدای خوشحالي اوس چې بس اسې سترګې پټسې وای سکراره کرار دا وطن جوړ دی اوس مو خپل خپلواکي دا وطن جوړ دی سکراره کرار دا وطن جوړ چې مؤمنان ته وګورم هغه کوچنیانو ته وګورم څنګه حالات درکړل تکي مې خواه درکړل چې نه وای راکړي یا وژلي وای بس هغه پرې بیا وه اوس مو خپل خپلواکي دا وطن جوړ دی دغه زه جنت ته راغلم او که څنګه اوس خو دغه شان د یوې مور په اوسه پوره کومک مرستې درسره وکړه که دعاګانې ورته الله پروردګار دې هغه ځای باندې په ښه ورولي چې دا هر مسلمان مور سره کړي چې اتلس زره کومه ولاړې الله پروردګار دې هلته پنیک کې ورشو مارک د ټول مسلمانانو سره د غزا جنت راغلم او کڅنګا د غزا جنت غزمانان چې ولا غټان میکړه غټان میکړه لویان میکړه چې ودونه مې ورکړه باندې باز بار جلا سو په دې درې مې چې کله سلام الله کرا چول او کڅنګا د غزا جنت راغلم او کڅنګا څپو خوان مو اختر د وطن جوړ دی اوس مو خپل خپلواکي د وطن جوړ دی سکرار کرار د وطن جوړ دی اوس مو خپل خپلواکي دا وطن جوړ دی سر پورته کړه جلال منصور عمر سر پورته کړه جلال منصور عمر سر پورته کړه جلال منصور عمر سر پورته غراغلی آزاد د وطن جوړ دی اوس مو خپل خپلواکي د وطن جوړ دی سکرار کرار د وطن جوړ دی اوس مو خپل خپلواکي د وطن جوړ دی اوس نه درشت نه بم بشت نه چا پشت اوس نه درشت نه بم بشت نه چا پشت اوس نه درشت نه بم بشت نه چا پشت اوس نه درشت نه بم بشت نه چا پشت نشته ویر ماتم خوشی دا وطن جوړ دی اوس مو خپل خپلواکي دا وطن جوړ دی سکرار کرار دا وطن جوړ دی اوس مو خپل خپلواکي دا وطن جوړ دی چا زړه کې خوشی په نڅاراغلی در چا زړه کې خوشی په نڅاراغلی در چا زړه کې خوشی په نڅاراغلی در چا زړه کې خوشی په نڅاراغلی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستان استری مسی په دې هله چې جوړ ورو خوش او خوشاله بیاست رب العزت جل جلاله مو عبادت سو کال او خوشاله ولره دوستانو بیا هم الحمدلله زموږ لاس کسیس پروگرام شروع دی او تم الحمدلله هغه چې مرتاشت مخ کې هم په نورو برنامو کې ویلی و
چې موږ 240 کسان ته د یو کال په جریان کې خوراکي مواد ورکوو چې مرستې وې. بیبی اجانی مور کړې ده رب جل جلاله د اجر ورکې پر ژوند رزق مال او اولادونه دي الله تعالی جل جلاله برکتونه کشیش دي. تقریبا 40 پروګرام به موږ په یو کال کې ولرو چې د دوو اونیو کې یو پروګرام او لس کسان ته په موږ همدغه برنامه کوو. 240 کسان ته به انشاءالله د یو کال په جریان کې موږ خوراکي مواد ورکړو. دا به له تاسو وپوښتو چې دا څومره پروګرام دی. تاسو به په کمنټس کې ولیکئ چې دا څومره پروګرام دی. موږ به نه وایو. رب جل جلاله دې ټولو هغه خیرخوا مؤمنانو ته چې د خپلو غریبو هیوادوالو سره په هره برخه کې کومک او مرسته کوي اجرونه په دنیا او آخرت کې ورکړي. دغه نن چې موږ تقریبا 12 قلمه مواد آماده کړي دا حق مواد دي چې په اوس عصر کې د افغانستان هر 15 پر دیشن ته سخت اړتیا لري. نو بیکاري هم د غربت هم دی مسکنت هم دی او د دې افغانانو د دې مؤمنانو هغه بد وضعیت دی د اقتصاد له پلوه. نو دا تاسو یاست چې خپلو مؤمنانو سره کومک او مرسته کوي او دا تاسو یاست چې د خپلو مؤمنانو سره په دې برخه کې کومک کوي او د هغوی پر شونډو باندې مسکا راولي او د هغوی د یوې هفتې یا د یوې میاشت یا د 20 ورځو هغه د اوړو تشویش تاسو سره پکوي. نو قرآن کریم کې الله تعالی وایي چې څوک یو نیکي باندې راتګ وکړي زه به لس نیکي کوم. نو د الله به څونه نیکي زموږ یوه خو عادي نیکي د بندګانو د مخلوق نیکي ده د خالق نیکي هغه خو بیخي نه په فکر کې راځي او نه انسان د هغه فکر کولی سي نه بیان کولی سي. ما دلته داسې مؤمنان هم راغوښتي دي چې تاسو په الله یقین وکړي چې هغوی دې ته ماده ووایي زه غواړم ځان خرڅ کړم ځان ګرو کړم خو اولادونه وساتم. کونډې هم په دې کې ستا یتیمان هم ستا بېوزله هم ستا غریبان هم ستا. نو دا ټول هغه حالت دی چې رب جل جلاله به د دغه په برکت باندې د قیامت په ورځ باندې زموږ ګناهونه را معاف کوي او موږ ته به مغفرت کوي. په میلیونونو داسې انسانان په دې دنیا کې وه تاسو ته به معلومه وي چې د هغوی اکاونټونه له پیسو ډک او دوی د الله تعالی حساب ته ورغلي. خوشبخت او نیکبخته انسان هغه څوک دی چې مخکې تر خپل ځان الله ته سپارل هغه څه وکړي د الله تعالی جل جلاله په غریبو بندګانو باندې خپل مال خپل وخت او خپل ځان مصرف کړي. دا به د خوشبخته او سعید انسان څه شي وي غټه علامه او نښه وي. قرآن کریم کې الله وایي هېڅکله به څوک نیکۍ ته ونه رسېږي تر هغه وخته پورې چې څه سره دی محبت لري او هغه نفقه نه کړي. په دنیا کې بهترین او په دنیا کې انسانانو ته خوښ شی هغه مال دی. څوک چې مال د الله په لار کې مصرفوي دا کس نیکۍ ته رسېدلی شي دا کس هغه حقیقي هدف او مقصد ته رسېدلی شي. نو الله تعالی جل جلاله دې همدغه مور ته ډېر اجر ورکړي. تاسو په الله یقین وکړئ. موږ چې کله دا ځای را شروع کړي ما بار بار هم دا یادونه کړې ده چې ډېرو میندو په دې برخه کې موږ ملا وتړل او موږ ته یې کومک راکړ او موږ الحمدلله نن همدغه ځای لرو. درېیم منزل کې د دې تعمیر هغه چت شروع دی چې هغه چت تړي او نور هغه کار انشاءالله تقریبا بس نو خلاصېدو ته نږدې دي. چت وتړل سي نور به انشاءالله الله جل جلاله هغه د کلکینانو ترتیب هم سره جوړوي. خو ما مخکې هم یادونه کړې چې زه فقط او فقط د درېیم چت لپاره 4000 ډالر لرم او دا تقریبا زما څخه چې تاسو حساب ورته وکړئ 289 متره تقریبا دی. نو دا په 90 ډالره باندې د دې مصرف کې چې په دې کې زه په کاري هم راځي کم بود هم راځي. نو تاسو حساب ورته وکړئ تقریبا یو تعمیر چې موږ دلته جوړیږي نو چې په 90 ډالر متر سي تاسو حساب ورته وکړئ. نو راځئ چې همدغه ځای هم پر پښو ودرو او کومک مرسته وکړو. دلته تاسو خپل زکات هم مصرفولی سي ستاسو صدقه هم مصرفولی ستاسو خیرات هم مصرفولی سي. که تاسو مرسته کړې وي خپل هغه دیني او ملي مکلفیت او مسؤلیت مو ادا کړی وي نو خپل دوستان را دعوت کړئ تر څو الله تعالی دا ځای جوړ کړي او تاسو هم مستقیم په دې خیر کې شریک سي. زه مطمئن یم چې هلته په پای کې موږ خیمې درولی دي د همدغه شاګردانو لپاره.
راځي چې هغه له ګرمۍ له یخه راوباسو د الله تعالی جل جلاله قرآن زده کوي او دا ځای ورته مهیا او آماده کړو تر څو د دې ځای څخه استفاده وکړي ثواب یې زما وستایي رب جل جلاله دې موږ تاسو ته توفیق د خیر د کارونو راکړي او الله تعالی جل جلاله دې موږ ته د هدایت او د صحیح نیت توفیق راکړي بارک الله فیکم سکرار کرار دا وطن جوړ دی اوس مخفل خپلواکی دا وطن جوړ دی سکرار کرار دا وطن جوړ دی اوس مخفل خپلواکی دا وطن جوړ دی غزا جنت راغلم او کڅنګ د غزا جنت راغلم او کڅنګ د غزا جنت راغلم او کڅنګ د غزا جنت راغلم او کڅنګ سپو خون مو اختر دا وطن جوړ دی اوس مخفل خپلواکی دا وطن جوړ دی سکرار کرار دا وطن جوړ دی دوستانو برنامه ته شرغ لاس موږ هم دا غلس کسان انتخاب کړي او دا غلس کسان هم دلته ور دعوت کړي کښنولې موږ دا ټول زبر د دوی سره تقریبا لند خبرې ولرم او بیا به برنامه ختمو دا چې سب سره خبرې کوم سلام علیکم ستړي مې چې سب څنګه صحت څنګه دی څنګه دی ژوند ژوند خو دا څه دی او سب ځای او ځای سره خرابې کور کې څه تنه یاست د خدای مال ما سره وکاس وکسان د کار د پاره څوک لري چې کار یو کار انجنیر دی یو کښنه دی ونه دلسکالو به انشاءالله دلسکالو شما با کسی رسول شدی خوش دم؟ خوش دم خوش زخمیت دی چورو دم چورو دم خوش خوش دم با کور کی دی چشی در لود لن کاکا دا غوڑه و غوڑه و شان یو پا جاو را کردی و چه در وادر تو یو با جای را کردی و بس با یو من بیت و من اپاد اصلاس بس یه رخشا ده ده یو بل چا ده دروزی پا سلاقانه چلو دروزی پا سلاقانه رخشا چلو سلام غنی در کی سلام نور گرد نو سلام غنی ته پیدا کولای شي نو چوو کرځي را کای پیدا شي کای نه شي پیدا شي در نو پیسې هغه تر کې نور گرد یو ورځ شاد اورز ته پیسې گټي چې کار باندې ته ورځي و دوا سوا ته پاتېږي هغه ته پاتېږي سلطه تا و سلمات تاسو ورځ شپې راغلي دي په دغه میاشت کې چې دوه کې چې په کور کې اچي نه وږي ولله تاسو ورځ راغلي ده چې وو چې ډوډۍ سبس نه وو سبس نه پیدا کړی او ماز ما بس نه نو ته کړی په سبس باندې خو سبس څه دی واده استه سایل نن ورو ما یې نن ورو شي نن ورو کاری پاتې بیا نو یې باندې هیڅ کار بار بس رب جل جلاله دې تا اجر درکې دوستانه عمر ازرته عمر درته هو ای وای کدا دریا پر غاړه باندې یو سپی لتندې څخه مرسی مرده سي قیمت ورس به الله پاک زما څخه سوال جواب کی نو دا غریب خلک چې دي د امتحان لپاره دي موږ امتحاني جو زه به د امتحاني جو مجه تا دونه توانه طاقت لودې چې د مایک आवाज درې چا ورسې ولې نه رسوېشته من به دې باندې امتحاني جي چې ولې دې خپل زکات صدقه او خیرات تر دې مؤمنانو پورې نه رسوي ټول خو الله ورکی دی که الله غریب کړي تا الله خان کړی وه ټول دا شان نو بس الله پاک تاته اجر درکړي دا یوې جانې مور کومک ته سره کړی وو دعاګانې ورته کوه ټول مسلمانان سره الله پاک چې دونه ورکړي چې راټولوي مور سره چې شو کړه خدای پاک چې د چا سره شو امين کې د ټول مؤمنانو سره الله دې تاته اجر درکړي خیر وسکړي موج د وادي سره سم یو قدم نور مخ کې همزو لله الحمد مدرسې د زمکی درنیول څخه ورستمو تعمیر را شروع کړ
ډیر مؤمنان په دې فکر او تشویش کې وي چې خپل زکات، صدقه، خیرات نظر چیرې مصرف کړم. نن موږ تاسو ته بهترین ادرس وړاندې کوو. په همدغه ځای کې به ستاسو د مرستې په برکت باندې تعمیر جوړیږي او د الله تعالی د دین زده کړه به پکښې کیږي. تاسو به لیدلی وي یا به مو اورېدلی وي ډېر داسې مؤمنان چې اکاونټونه یې له پیسو ډک او دوی د رب العزت جل جلاله حساب ته حاضر شوي وي. هغوی افسوس کوي چې موږ ولې د خپل مال د الله تعالی په لار کې مصرف نه کړ. نن موږ او تاسو دا چانس لرو چې د الله تعالی جل جلاله په همدغه دیني مرکز کې خپل صدقه، خیرات، زکات مصرف کړو تر څو د قیامت په ورځ باندې همدغه دینی مرکز چې کوم قرآن کریم پکښې تدریسیږي همدغه قرآن کریم زموږ او ستاسو لپاره دلیل وي او د الله تعالی جل جلاله د حساب څخه خلاص وو او لوی رب جل جلاله مغفرت راته وکړي. نو نوښته کوو به نه ټول همدغه ویډیو څخه وروسته به موږ او تاسو په همدغه مرکز کې په هر ممکنه لار په هر هرڅه کې د الله تعالی جل جلاله د رضا لپاره مرسته کوو. همدغه تعمیر ستاسو په مرسته باندې جوړیږي او ستاسو مرستې ته ډېره اړتیا ده. جزاکم الله خیر. وعلیکم السلام. ژوند داسې طریق دی وروره که چې په خپل مال قسم په خدای خوشحالي اوس چې بس هسې سترګې پټې شوي وای هغه ځوانان چې وله غټان مې کړل غټان مې کړل لویان مې کړل چې ودونه مې وکړل انډیواز دواړه جلا شول په دا درې میاشتې کې دا سلام علاقه راچول اوس د خدای په خدای ورته یعنې چې اوس د کوره سه اوس ځای کور پرېږدي بچیان پرېږدي داسې ورځې خو راغلي دي چې په تا مڅکه ولاکه کړي نو دغه کاري صاحب ته مور ټلیفون راوکړي ما د خدای لپاره مو سره یو کومک وکړه مور ښه یوازې نه لور الله پروردګار درته څه یوازې در ورسېږي د کار لپاره بل څوک نشته. نه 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 بس یوازې نه زیمې دي په مسترخانه کې مې درولې دي د اوچت بس او ورکې بس دغه مزدورې ده دغه خوارې ده زه دغه دغه ته ولاړ شم دغه چې وکړې ما دا په لس ورځې کې ملاکه بیا وله وایي ته سپین ږیری کار نه شې څه کار کولی شې په ریډیو دکان وشي دغه وزن نه ده دغه ورځنی ته نو خو ریړۍ پیسې غواړي وروره که موږ یې نه لرو دغونې قدرت نه لرو چې یا ریړۍ رانیسو یا یو شی پرانیسو بس ما سې یو سر پورتې هغه شپه د ورځ تېره شي ورور جار شم بلا دغه ژوند دي دغه زندګي ده مسله پاکې تا ته زیاتر خدای پاکې تا ته د ټولو غربت فقر اوس په دنیا وخت دغه د زامنو بې اوپایي اجر دی دی زوره کوي چې دغه درې اختر راغله دا خالي لوغبړې نه دی سره کړی چې هغه خواري هغه تکلیفونه ما ورسره وکړله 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 دا رقم په دا عبدالرایي کې مصریان دي یا پرایم مدرسې ته ور واچول بل پرایم مکتب ته ور واچول بل پرایم مسترخانې ته ور واچول بیا مې په دغه مسکنۍ کې لوڼې ورمخۍ کړلې ودونه مې ور وکړله بس دغه قدر و یو میاشت را سره تېره کړه والله بان هو دغه ژوند دا زندګي زه دا امید خیل ته ولاړ یم نو اوس که فکر کوې که ذکر کوې بدا دا مؤمنان ښه غواړي که نه غواړي اوس خو دغه شان د یوې مور په اوسه پوره وکړه کوم مرسته ورسره که دعاګانې ورته الله پروردګار دې هغه ځای باندې په ښه ورولي چې دا هر مسلمان مور سره کړي چې اتلس زره کومه ولاړې الله پروردګار دې هلته په نیک کې ور شمار کړي د ټولو مسلمانانو سره تاسو مې زړه درکړي وروره که چې دا اوس ظلم د خاص د وینو ډاک دی د بل په والله بلاکه ډاکي چې هغه مؤمنان ته وګورمه هغه کوچنیان ته وګورمه چې څنګه الله درکړله ته کومې خوا درکړله چې نه وای راکړي یا وژلي وای بس هغه پر بیا وه بس الله پاک په ټولو مشکلات حل کړي خدای به حل کړي صحیح ده نمبرو شان خو دې ورسره دي زموږ د همکار سره و دغه پیر صاحب ته ما نمبر ورکړي خو اوس بیا وایي هلته نوشته کړي هغه تذکرې نمبر مې هم ورکړي وروره سکرار کرار دا وطن جوړ
اوس مخفل خپل واکی دا وطن جوړ دی سکرار کرار دا شکر خوشی ژوند بخیر دی شکر دی راځي کوم زړه غبر د باندې ښکته پر وځي د باندې دا یخ کاری اوس په دا یخ کاری څه دی کو ژوند څنګه دی ژوند دا ستړي باندې لکه دا د چې درته وویل کسان په خدای دی چې باندې په دې م دغه چې باندې دا ولا کزرا سم باندې په دا ګورو شو په دا چې شي پیدا سه ونه او شي پیدا نش باندې دا انا واس مجبورې دا باندې دا ته زمون لري زامن څلور ماشي بوتو کې دی واده څلور لونی دی ته خو باندې ځنی بازار ها تاسو خو باندې تللی شاس یا رباجه رز تللی نه دی در واس اراده ده یا به اراده خو ته واچ نه دغه شي واځ دا روس پلار مرسکو ته غي زمانه ده ته غي وخت ته و دغه زمانه او ته باجه په خدای یا دی یعنی واده چو وسو دای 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 وته می دای خشم راشه خبر ور سبا کم داش میدان تو نه دای نو کی مشر دی پک دا په کور کې دغه شان درلود لکنه یا که سم نه دی کدی درلود نو وړو وړو چا ولا کین درلود داش به خو دې سپین سر دی لو ساغانو چای را غشتي نو سبا دې هغه به وایي داش به من گفت داش پر دو دو الله خدا تپراتی بود خدا بگن شدی زن نه یتا تجربه ندارد که خدا پاکی بس ستا طول کارونا دنیا و داخل جور کی دای مرست تیبی مرد رس را کرد و دعا گانی و تکاو و ودا نو کام آج و خدا جا شرط ورسان کی پاگزا که جا خدا پر شوار بدی چی و جوان چه شابر که مخ آمین و آزا که جا خدا پر شوار ستالم بر با ما تراته از استاس را خبری نمی کنی؟ چا ستاسو خبرې نه وکړي کړي ها کړي چې باندې سلام بارکمه هغه زمر نمبر دی هغه سې سلام سلام تاسو ته وایي خیر درک سلامات وسه کا کډه ټول مسلمانان خدای دې کبر زبانه آسان نه نه لکه ستاسو سره څنګه کور مشر دی جنې نه لالک ماما ته تعمیر سره او ش کړه دې درلو ته سره والله کوم د دبل کور مې راوېستل یا بارم پکړی را لم یو لسانی لونی یو دانه بچی دی هغه هم لړی کوي سپنسر یې سره مې دی په پرو شوټ ش یو لسانی یو لسانی لونی مې ته ځای ش الله کوم دغه ته درلو ته چې یم پراته ولې یم پکړی وای مومنان ته مې ور کړی ش نو وړو وړو ش نو دغه ته شی والله کو دا رقم چې په ګډي وچ راوتل مې چې یو خدای شپوي ما هم سره جوړل دي يم جوړل پرای دا سه ورځې شپه به د میاشت کې راغی دي چې شیدې نه درلو ته دا شپه راغلی دي چې په دوه میاشت کې والله کې شی خور په دوه میاشت صدا په دې ته تاسو درته وو امين که خدا دې خور کوم اکثر سره کړی دوه غان یو تک الله دې یو زنه ورک په خدای دې په دې دنیا کې یو زوړ کې په آخرت کې یو زوړ کې مجه یو زنه لرو لوی الله دې ورک امين که ټول مسلمان وو امين که خدا دا چې شان دې ولید نش خوشاله سم الله شکر دې په خدای چې لکه دا رقم چې یم لکه ما په کور کې چې وس پراته پر دا رقم زړه بيدار دې دا رقم نه کې وس مې دا زړه دې خوشاله کې د خندار دې امین کې د ټولو مؤمنانو سره دوستانو غربت مسکنات او فخر دی نو رب جل جلاله د ټولو مؤمنانو مل ملګری سي دا زموږ لس کسیز مرسته او هغه د دوه د یو کال سپانسرشپ پروګرام او د ټولو هغه مؤمنان ټول هغه خلک چې واقعا هم دې ته اړتیا او مستحق پر ټول مؤمنان دی الله تعالی جل جلاله رحم وکړي الله دې ټول ته توفیق ورکړي چې د خپل غریب او هیوادوال سره کومک وکړي او موږ ته دې الله توفیق ورکړي چې درداسې مستحق وړمونه کسانو پرې ورسو نو یو ځل بیا یادونه کوو د مدرسې د کارونو په مرید باندې چې دا کارونه هم ډېر پاتې دي په دې کې ستاسو کومک او مرسته غواړو موږ الحمدلله اتیا فیصد او پنځه اتیا فیصد رسېدلي مقصد ته پنځلس فیصد پاتې دي یا به شل فیصد پاتې په هغه کې ستاسو کومک او مرسته غواړو دعاګانې هم غواړو د هدایت دعا هم غواړو د دې ځای د جوړېدو دعا هم غواړو او د خپلو غریبو هیوادوالو لپاره هم دعا غواړو تر بل پروګرام ستاسو ترمنځ چوپړ ته راځو پ
پر لا یزال متعال رب جل جلاله مسپارو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سکرار کرار دا وطن جوڑ دے اس مخفل اخپلواکی دا وطن جوڑ دے سکرار کرار دا وطن جوڑ دے اس مخفل اخپلواکی دا وطن جوڑ دے دغزا جنت راغلم او کتسنگا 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 سپو خون مو اختیر دا وطن جوڑ دے اس مخفل اخپلواکی دا وطن جوڑ دے سکرار کرار دا وطن جوڑ دے اس مخفل اخپلواکی دا وطن جوڑ دے سر پور تکل جلال منصور عمر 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 بیار غلی آزاد دا وطن جوڑ دے اس مخفل اخپلواکی دا وطن جوڑ دے سکرار کرار دا وطن جوڑ دے اس مخفل اخپلواکی دا وطن جوڑ دے اس نہ داشتا نہ بم باشتا نہ چاپاشتا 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 نشتا ویر ماتم خوشی دا وطن جوڑ دے اس مخفل اخپلواکی دا وطن جوڑ دے سکرار کرار دا وطن جوڑ دے اس مخفل اخپلواکی دا وطن جوڑ دے دار چازلو کی خوش پون چارا دار چازلو کی خوش پون چاراغلے دار چازلو کی خوش پون